بسم الله الرحمن الرحيم اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم موسى عليه الصلاة والسلام خبر شروع چې موسى عليه الصلاة والسلام شاهي کور کې بادشاه په کور کې ایواني صدر کې خپل جن او ژوندۍ تیر کړ دیکم د الله حکمت وړکواله اغا انتهایی په ناز او نخرو په مزو په چرچو بار څه کېدل ځکه بادشاه کور دی کړه هغه وخت مناسبت سره چې کوم سهولیات وو او کومې خوشحالیانې وي دا موسی علیه السلام ته میلاو شو بادشاهانو خوی نه وپېژندل بادشاه سره چې پاتې شي کلام الملوکی ملوک الکلامی بادشاہانو خبری چی اگر خبرو بادشاہانی دا ٹیم وقت تیر کر چی دا تیر کر موسیٰ علیہ السلام طول پی جندو چی دا بنی اسرائیل سے تعلق ساتی د موسی علیہ السلام د فرعون په کور کې اوسېدل او پاتې کېدل او د هغه ته خاص مقام او مرتبې میلاوېدلو په وجه منې بني اسرائیلو ټولو ته له کوري سهولت میلاو شو ټولو بني اسرائیلو ته او هغه سهولت د وجې نه لکه مثال په تور منې زموږ علاقه کې زموږ په دې ملک کې همدا چلل چې ناڅاپه یو سړی د چا قوم نه د چا کلي نه چا د علاقې نه ایم پی اے ایمین اے گورنر شو چې ټول خلق بیا خوشحاله زه هغه پلانکې پېژنې وي پلانکې چې دی هغه گورنر صدر شي زمونږ نصبي دی وي زمونږ نصبي دی هسې به نوم به یې نه اخلي خو چې څه ځای ته ورسي چې بیا زمونږ نصبي دی موسی علیه السلام هم د فرعون په دربار کې یو خاص حیثیت درته حاصل و نو د دې وجې نه تمام بني اسرائیلو به هغه فرعون دربار کې زمونږ سړی دی ګوره نو دلته بني اسرائیل یو اسرائیلی قطبی سره جنگ و نو هغه درته ووایي چې موسی علیه السلام راشه چې په که زه و موسی څوکې چې راپرېږدم سړی مړ سار مانې بیا دغسې جنگ دی د موسی علیه السلام هغه ته سړی ته خو ډوس شری سړی انک لغوی مبین هغه به دی چې ته پرون دا بل وهلی نن چېرته ما وهي ځکه چې بل خو سړی مړ دی نو سړی خو ما ته پته نور چاته خو پته نشتې او دې چې ته ما وایې هغه ورته وایي چې اتریدو ان تقتلنی که ما قتلت برمس ته ما غړي وایې چې پرم چې سړی وژنلې جدي بل سړي خبر واورېدل چې هغه پرونې سړی چې مړو او خدا قدو وژنلې یوازې دا خبر خبره کړه موسی علیه السلام دغه ځای نه روان شو وتښتېد پته ورته ولګېدل چې اوس ده پسې خلق روان شو چې کله ده پسې خلق روان شو د ده تلاش شروع شو موسی علیه السلام لاړ مدین ته چې مدین ته کله لاړ نو دا زندگی دا وخت شل لس پنځه شل کاله پنځه ویشت کاله سوچو دا د ډېر په مزو کې او په خوشحالو کې او په چرچو کې تیر کړ لس کاله اوس بیا داسې تیر کړو چې انتهایی په
تکلیف کې او بيزو سرونه بڑو سرونه کې ته د بادشاہ خو یې مې زده کړ او د بيزو سرونه چلو دا خبرې دا قصې مې زده کړې موسی علیه السلام د الله نبوت ورک ورته زده شو دې جره دا خبره شو الله پاک دې اذا با الى فرعون دوار فرعون بس الارشیمونه مشرور او کشرور دوار الارشیم موسی علیه السلام داوود علیه السلام دوار الارشیم الله دې وویل لارشه انه توغا دې سرکشه دې فرعون معلومه دا شو سرکشه سړي بسی بسی هغه ته دعوت ورکړي هغه کوکي هغه ته بسیدار من راولي سرکش معنا دا ده سرکش دې فارسی لفظ دې سرکش کش وای وای وخکلو ته او سر سر ته لګيږي معنا دا ده لکه اگه مثال بس از آسی پیش کم لگه پخواب خلق اس پی اوتران ده اس پی اخکری نی اس کم ساوری اخکری اگه تو اوتران جو آقا اگر اسی اخکری نیشتی که اخکری کل خلی اس پی او ده خار اخکری نیشتی نو ده دو مثال بسی بات داده چه دابا تخ کلک تاری بده مرای که مرای که با کلک تاری که دو زور کهی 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 جو سری قوگوی دی یو سر باسی دی پڑی نا سر و اخکل دی ده سرکش وی سی چه وی الفارسی گو ده سرکش وی مانا دا شورا چې الله پاک چې موږ دا کوم رسۍ اچول د خپل د تابعداري او د فرمان برداري او د منلو د الله دا منلو رسۍ نه سر وخت کړ دي ته توغا سر کې شوی بدوی توغا سر کې شوی فرعون دې سر کې شوی الله نه مني دا الله خبر نه مني منه الله دا رسۍ نه سر وخت کړل دا الله دا منلو نه سر وخت کړل موسی علیه السلام ته الله ورسره دا وایي چې تاسو خو فرعون خو له ځئ ګورې فقول له قولا لینا خبره ګوره ډېره نرمه وکړه اول ورځ به خبره کلکه مه کوئ سخته مه کوئ چې اولا اوس دا یوازې دلیل لري چې ته به ټول عمر نرمې خبرې کوې ځکه ورپسې به خبرې راشي موسی علیه السلام د فرعون چې کومې خبرې شي دي سختې سختې خبرې شي دي موسی علیه السلام ورته وایي چې فرعون ورته وایي چې انی لاظنک یا موسی مسئولا هغه ورته انی لاظنک یا فرعون مسئولا سخت زخت خبری شید رسول بیا و دا قولا نی خبر دا فقولا له قولا لینا دین او شروع کی گی ستارت اقستی کی گی و خواب شم دمونگا دی ولو بلو کرکت کو گرا اسی یو بار بیدا شید دا ٹرائی بار دی دیشی دی دا ٹرائی بار دی لگ اسی نا آقی من با کچا چکا ورا که اوٹ پشنا و بچکا منظور نا بیا اوٹا منظوری شید آسی ٹرائی بار دی اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام پاول زر لیگی چی تخو پاول زر روانی یو نه پیغام یو نه خبره فرعون ته پیش کای نو فقول له قولا لینا وسوت نرم خبر وک سخت وقت برازی بیا بکای و یوس نرم وک دی وقت موسی علیہ السلام نرم خبر وک ولی لعله یتذکر او یخشا دی کی دی شی جدا فرعون یتذکر نصیحت و اخلی او یخشا او یو یری یتذکر او یخشا معنی دا ده چې یو سره تته تقریر وکي پدې تقریر مانی پدې وعظ مانی ته غلط کار پی دی او سې لرا شې دی ته ویل کیږي ته تذکر او تقریر وعظ مننا پدې کې ته ورته یره وخې او دی ویری چې حساب دې سختی ده پلان نو دې ته ویل کیږي ښه موسی علیه السلام ته الله پر داو سوال دادې زمو عقیده دادا چې الله علم دومره دې دومره دې دومره دې دومره دې چې دې اغه چا سره جسره دا علم ملي شي چې الله علم معلوم کړه بدل نه خبر ده دا ټول دنیا علم چې راځي اوسې شي د ټول دنیا زین چې راځي اوسې شي د ټول دنیا پوه او خیرانو عالمان چې راځي اوسې شي دا ټول چې راځي اوسې شي د الله پاک د علم اېدوم له سره ملي شي معلوم ولا شي د الله علم څومره زیات دی یی زریم علم ملي شي سوال دا دی چې الله ته خپته چې فرعون نه مني الله دا خپته چې فرعون نه مني او خال الله پتوا چې دا فرعون مسلمانی جنا او خال الله پتوا چې دا فرعون چې دی به موسی علیه السلام سره مخینه مقابله وکي بیا څه مقصد چې موسی علیه السلام ورپسې دی ګیو ما بیا ورته وایو ما چې خبره نرمه کوا بیا ورته وایو ما چې کې دې شي دی وګورې مطلب دا دی چې الله ته دا پتوا چې دا غلې دا فرعون نه مني خو فرعون مانی زیماری خلاصول مزرجوی چه سر فرعون بیا داونه وی چه ما پس شکر اقلی نو نو زکه موسی علیه السلام دونا او وقتی خبر نرمه که زکه اول زل دیده خبر تر نرمه که زکه چه بیا فرعون داوی چه اقا خوال زل من اقلی موسی جنگ کن
اول راس چې راغی موږ سره جنگ کوو زمون کور کې لوشي او موږ سره جنگ شروع کوو نو خبر نه مو چې دې به دا خبر نه کړي نو لعله يتذكر او يخشى دایدی موسی علیه السلام او هارون علیه السلام د پاره وی چې دې شي د خبر او مانی او تذکر نصیحت حاصل کی ځکه الله دې کې له دې مانی نه نو موسی علیه السلام به چې نه مانی الله پاک نو بس بس نه لګي خو په قرار پرې دا کړه چې نه مانی ما بس بس نه نو الله لعله يتذكر او يخشى کې دې شي د عمر موسی علیه السلام د روان شو بهر حال دا څه دې ګوز دې اوس د موسی علیه السلام د پاره ونه بکیر شروع شو یو سل دیش پیری قرآن کی دا پکیر کر رہا ہے کلا پہ یو بزے کی کلا پہ بل بزے کی کلا پہ یوی طریقہ کلا پہ پنزل لسو سوار لس پیری دی موسیٰ علیہ السلام تذکر رہا ہے خج اذہبا الہ فرعون اذہب مانا تل عرشب اذہبا مانا دوار عرشب اذہبا دوار عرشب مانا حارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام چرت الہ فرعون فرعون خواتل عرشب ولل عرشي انه طغى دد الله دا فرمان بردارين اثر وقت لين دد سر دا الله فرمان برداري واپس دند گئی طغى بسر کشر دد الله دا منلو نصر بار کرده نو دد دا دا سر چیده دا دا الله دا منلو کی دند گئی چیده الله منی انه طغى بیو دی فقولا لهو فقولا بس وینا کوئی دوارا لہو دی فرعون تا قولا وینا لینا نرم غنی نرم خبر ہو کئی خبر ہو کئی نرم دلیل سرا دا سر نڈک خبر ہو کئی لعلہو کی دے شیچ دے یتذکر نصیحت واغری او یخشا یاو یریگی کی دے شیچ دے نصیحت واغری یاو یریگی قالا هارون علیہ السلام موسی علیہ السلام دوڑ وی قالا دوڑ وی ربنا ازم غروا اننا یقنا المنغا نخاف یریگو ای یفرط علینا چی دیوا زیادیو کی بم منی او ایت غا یا با دی من منی تجاوزو کی یا با من منی منتا تکلیف ہو رسی ماندا ای افرط علینا و یتقا مانس شو ماندا من یریگو ددنا ای افرط علینا چی دے باز من ددی خبرینا بلکل انکارو کی بلکل انکارو کی سر بیوانو ری لکہ سنگو چی درست پارا من ادھا قبل آبر کیو سکا سانچی سنس داریک روان چی سر وانو ری فرعون بدا چلو کی چه سر بوانو اگر دا سپیکر چه در برابر اور شروع کی جو پاس جو دیئے کہ کسان دا سی ملی یو بلور پڑی بے دروازہ کی دروازہ کی یو بلور پڑی چند بے در فکر کنی لاس پر ماتی کی خواہ قرآن نے تختی نوی دے با سر وانو ری مانا دے با سر وکیر دی اوہ تختی او ایت غامان دادا دادی یفرق مطلب شو او ایت غامان مطلب دادی چیا بورتا وکیری بسی بیا بسیر چت کی نہ مانا غلط خبر تھا ندا بسیر روان دے پس چکر دا خبر ہے اوکڑا دو اللہ دا موسی علیہ السلام دی اللہ پاک خبر یاتری شروع دی لا فرعون بس دل نہیں دی دی جے کی خبر شروع دی بدا چلو کی دی بدا چلو کی دی بدا چلو کی اللہ کو کہ یہ قوت خبر ہے کی دا دو زکہ دا خبر کی چ فرعون بلا چل کی زکہ موسی علیہ السلام فرعون کور کی پاتے شیرے شل دیس کال پاتے شیرے هذا بطل ذي فرعون ذي نفسياته كان أبي جندل هذا كذا خبري كي نو قال الله باك ورتي قال الله باك ورتي لا تخافا ميري كي تاسو دوارا إنني معكما ز تاسو سريما ما ندا چه تاسو ويريو چه من يريكو الله باك ويز در سريما نويري ما زکچا سرا چې الله ملګری شي نو دا غیر ختم شي هغه دنیا کیریږي نه هغه قبر کیریږي او نه هغه په حشر کیریږي هغه د سید رواني چا سره چې الله ملګرتیا مې راوشي الله وی اننی معکما از تاسو دواړو سره یم
نو که فرعون ستاسو خبر هوانه وره در آوه تختی ده نو اسمهو الله ویزی خوارم کنا ستاسو خبره زورم ها تاسو خبره کوایی اسمهو زورم اگه فرعون ستاسو خبر هوانه وره در آوه بیا تاو سرب باز شروع کن نیمان لنو الله و عراز خوبینم کنا منظر بسی بینم کنا فرعون که باز کیز خوبینم تاسو خیده پروام کنا فاتیاو تاسو لار شده تا فاتیاو نلار شده وارا تا فقولا دوارا ورتوه اننا رسولا ربکا من دوارا دا اللہ رسولانیو دا اس موسیٰ علیہ السلام مدیان میں واپس راقل لے ٹھیک شو او دلتا حرون علیہ السلام پیغمبر شده دا دوارا بوسو فرعون پس روانی گی حرون علیہ السلام مصر نبار رواتل موسیٰ علیہ السلام استقبال لا کشرور روان دے نو کچا تا کشرور تزین رازی نو تو که از یه لغوانی بار ورده و دل خیر دست مسئله نیشتی تا مشری خیر دستا مشری پاک پل زمین دو خیر قدم و آقلا پاک تاسی دا غکی گم ما سرکی گم ما زمزی که دیگه چه مشری روش اگه کش رو بایی سعودی نقل دیگه لاز داسی گوشون بیدا سی کرد پاسی و داسی خواست بدران شد دا اسلام آباد دا غد اتنی دا قصد شریعت نیشتی دیزه که خکم از کم دا پیادال قدم و آقلا دا دا غزم خلق مری پسی چکم لیر زیدی گارنو الله اكبر لا بالكل قطعا حرام دي قطعا حرام دي قطعا حرام دي زي النبي عليه الصلاه والسلام فرمي زي يريدهم بدي امت مري ده اغا شرك مش اغا بط شرك دي كار شرك خدا دي قبر دي سجده كي بط دي سجده كي ده غد دي سجده كي ولي دي سجده كي ده كار شرك دي دي من دوبر نه يريغا بط شرك نه يريغا صحابو سبو جو بط شرك سي جدي ويريا ده كن انسان خدا نه كن ده غاري جيبو جي سام نه خي چوكي زان خي چما گاڑ رہا دیگی مری تے سخیر دے دیگی دی کور والا تے سخیر دے دیگی دی خلق تے سخیر دے تا تے پگی سخیر دے آغا کسان تے قدر اجازت شتے چکم کسان مطلب زمر شما زما روح پریشان دے زما زوی پریشان دے تا سو کی یو کس دے آغا سر زما دے روح خاص تعلق دے دی آغا غم بھی کمی گی زما زوی ور سر خاص تعلق دے آغا غم بھی کمی گی کہ آغا لار شی پدی منی چیر دا دا د سره زمارو د ضرور مردې زواله زکه زم چې زماده د ډیر خط تعلق دی ګیره تعلقات دي ار سره نه دعا سلام خطور سره شته دعا سلام ټول سره شته ار سره ما بجنه زمارو بجنه نه زب نه نه بجنه ګلو ولا نه کوم سری چې خاص تعلق دی زماده ضرور غم به کمیږي زماده جو غم به کمیږي هغه د لار شي خیر دی ولا چې سره نه به غم کمیږي الټو بیا هغه ستا به کوي چې هغه تب تب مخکې شو ترستو شو تا باندې چې تا تا در خو کو تا در بد کو تا باندې سل گاډي چې مړي لاړ لاړ سل گاډي او د دریو زو کو نن سبا پټرول خو دریو زو کو پټرول او سل گاډي لاړ دری لاکھ روپے دا دری لاکھ روپے دې سره راکې جمعات کې دی ور کې دا دری لاکھ روپے یو سره نن خلق ما خام په وګور او جماعتې تاسو په تریشتي ما خام د وګو ګراس دګه روزه په ماته کې داسې خلق دې په دې علاقه کې هغه کجونه نه مومي هغه انګوره نه مومي هغه کړي نه مومي د وګو ګراس دګه هغه پر روزه ماته دا هغه ما شمانان جاري او مور دوی چې پلان کې ګرمن کجوري دي دلی داسې خلق دې تدریز او دری لا په روپۍ لګي په هوا الوسه ته دې غریب له روزه ماته ورنه ته غریب له یو ټوله وړه ورنه اخره ته غریب له یو سبزی ولا نه اخره تا غلې یو کیلو چې هغه چې په غټ اختر کې چې یو غریب تا ولا غوا خولې کې زو ولا ولې کې ماغه وخري بل غټ اختر ته هغه په انتظار کې تدریب پنځه قسمه وګړي اخري ته غریب له یو کیلو دا غوا اخره غوا غوا اخره دې درې زره پنځه زره روپۍ لګي ملازو دې پاره لګي دا الله په خپکولو کې لګي دا الله په نافرمانه کې لګي د خلکو په خوشاله کې لګي ته شیطان په خوشاله کې لګي په 3000 5000 10000 روپے لګي ته ولې دې تاسو کار نه کوي چې هغه من الله راضا شي د دې یو یو روپے باندې ته پوښتنه زما ستاسو په ګون کې تاسو داسې خلک پاتې کیږي دې دور کې خلک وله نه مومي چې اوس ګوره وخري او موږ دا داسې فزول پیسې راکړو فزول لګو ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین څوک چې دا فزول روپۍ لګي دا د شیطان روح دی الله وایي شیطان روح دی دې څه خبره ده شریعت چې کوم کار کوي هغه وکړ به شریعت کار سره کوي فدا خو به ګرځتي تا اوس خبره ده مال راغل له زما زما تعالی راغل ته بزی مثال په دومره یو ستاره یو شریعت راغل له فرض کا او تی بوتلې
تمانی خود وړه خو له بیادر منی یو بوت سجده کړل نو ته وسوې چې زو بوت سجده ما منی کړل زو د سر زم بل بوت سجده کوم کړل تا یو شری خو کار کړ ته او کپه دکړ ته مکو چې چلګي بارل ده فزوق بکواس ده د سند علاقه او ریواج ده نه بس کې ته داخله کړ جی نو فرعون تا الله ورته وي چې تا د سر خبره کوي ز اورما او سور تو وای فادیا اول ارشد تا فقولا ور تو وای ان رسول ربک مستد رب رسولانی یعنی زو هارون علیہ السلام دوار فارسل ما یا بمعنا بنی اسرائیل نو ولی گا من سرا بنی اسرائیل تولا ولا تعذبهم تولا عذاب مهر کوا قد جئناک بآیت من ربک یقیناً راغلی مونږ تا بآیت په معجزو په نښو سره ستا د رب طرف نه وسلام علی من اتبع الهدى او ښایسته زندگی ده او ښایسته ژوند دی د هغه چا دپاره چې هغه هدایت پسې روان شو د سلامتۍ والا ژوند د سلامتۍ والا زندگی د هغه چا ده چې هغه د الله قانون او د پیغمبر طریقه منې روان شو نو څوک چې د الله په قانون او پیغمبر په طریقه نه ځي نو د هغه ژوند به سلامتۍ والا وي سلامتی والا بنی دیات کی فرعون تا موسی علیہ السلام سو خبر کی یوا دا ورتے وی ان رسول ربک من رسولان نو اللہ اخبل رسالت نے پیغمبری ورتا خولا ورتا دا مو خولا چ ربک عام خلق نے دا اللہ دا اللہ را لے کے شی پیغمبرانی دا خبر ورتا خولا دے خبر ورتا خولا فارسل معنا بنی اسرائیل مقصد زمون دا ہے چې مونږ دی بنی اسرائیل په سیرا غلو کتا سو منه نو منه کنه منه نو زمون بنی اسرائیل چې دی دا په مونږ ترا پری دی بنی اسرائیل څه دا ولې قوم زابې دریم ولا تعذبهم او اقبل قوم منه چې کوم ظلم کوي بنی اسرائیل منه دا قد بیان او فرعونیان ناغینه دو خلاصې دا خبره وکړه به ورته قد جئناک بآیت من ربک وی اے فرعون من دا سی تشتو نیو را غلی منگا دا اللہ طرفنا غٹی غٹی نخی را اوڑ دیتا تا نخی را اوڑ دیگو رے او بلا خبر والسلام علی من اتبع الهدى دا یادو ساتا کتا دا غواری کامیابی غواری او خیستا جن غواری بہترین زندگی غواری والسلام دا سلامتی والا جن زندگی دنیا آخرت کی علی من دا غچا دا پر دا اتبع الهدى چا غد اللہ دا ہدایت پسی روان شو اغوا کی ہدایت توراتو نو دی وقت کی سلامتی والا جن زندگی دا غچا دا چا اتبع الهدى دا قرآن پسی روان شو اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا يقينا وحي كريشي ذا إلينا منتا چي أن العذاب عذاب باغ خلق مني على من باغ جا مني بي كذب وتولى چي دروغ جو دروغ نسبت يوك وتولى مخيوارا سل خيستا خبر يوكوي بخيستا جنو زندگي با داغ چاي چاي غد الله رالي كريشي قانون بس روان شو او عذاب دا غچا دی پاره چې چا د الله قانون ونه منو مخیتنه واړو د موسی علی السلام فرعون دا منته مو وی الله پاک موسی علی السلام قصه چې 1500 سوال په قران کې الله بیان کړل د دې پاره نه چې تاسو قصه واورئ نه د کی حکمت دی لکه احسن فرعون باندې ظالم د پاره د الله قانون او د الله کتاب چې خسته جون ورکی نو ما ته تاسو لمر کې منته او دا دوم وی چې اغل پاره اگر تو وی چت یو بادشاہ یو غټ سره ته الله دی کتاب نشي مخاله سزا ورته ملایږي نو ما دي تاسو غریبانو ته به اون دغه سزا ملایږي ان العذاب علی من کذب وتولى یقینا عذاب او سزا به ملایږي هغه چاته چې هغه کذب چې د نسبت د دروغ او کو دیتا چې دا نه دروغ وي دا مولیا نه وتولى مخواړو بل طرف روان شو ترجمه دلته اذهبا الى فرعون لا شيء دوار فرعون تا انه تغى يقنا دير سركش فقولا بسوا دوار له دتا قولا وينا لينا نرما لعله كيدش شدي يتذكرون سعت واخلي او يخشى او يريكي دستاز بخبر من الله نا قال دي دوار ربنا ازم غربا اننا يقنا منغا نخاب يريكو اي يفرطا
چې زیاته وو کې دی علینا بممنی او ایت غایبا ممنی ظلم کې سرکشی وو کې ممنی به سرکشی کې معنا دا چې موږ ته به نقصان ورسی قال الله باغ ورته ویلا تخافا تاسو میریږئ اننی یقینا زه معکوما تاسو دواړو سلیما اسمعو اورما ستاسو خبرې و ارا زه وینما ستاسو کردار تاسو مانه پټ نه فاتیاو دواړه لاړ شئ فقولا پس ووایه دواړه انا رسول ربکا موږ دواړه د الله رسولان یو فارسل بسول معنا من سرا بني اسرائيل بني اسرائيل ولا تعذبوا بني اسرائيل العذاب ورقوا معنا بني اسرائيل من ظلم مكوا قد جئناك يقرن راغلي من غتاتا بآية فنخو سلام من ربك جانب ربستانا والسلام او سلامت يا ديوي يعني سلامت يا ديوي خيست جون ديوي دا سلامت والا جون ديوي على من آغا چا دي پارا اتبع الهدى چا غد آغا هدايت پس روان شو هدايت پس روان هدايت تابدا ديو پرا انا قد اوعيا يقنان منغا چيو قد اوعيا يقنان وعي قريشي وده لنا بمتا فدي خبر مني چه ان العذاب يقنان عذاب على من باجا من ده كذبا چه نسبت دروغيو کو دیتا وتولا او مخيوارو الله وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل الله دي اخلاص لله يد سك الله دي ريان اكيد ان اوجه من بچي سجنون غو يواو يدا الله اذا بختل دربار تي قبول كي دي بوج من دي الله زمون غا شمر مسري دي مشكلات دي غمون دي دون دي پریشاني دي الله دي غتول حل كي امين شمر مسلمانان دنيا تل الله دي غتول مغفرت نصیب كي دادي گلتے میرا جسم داخور وفات شو اللہ دی مغفرت نصیب کی نو سم مڑی جی دی اللہ ٹول مغفرت نصیب کی سم بیمار نے اللہ ٹول شفا کی میرا اجر اور کی اللہ دی خیر اور رحمت باران کی اللہ دی خیر اور رحمت باران کی اللہ دی خیر اور رحمت باران کی تاس باران یا اللہ چی اگے منی اللہ پاکا دا انسانان دا حیوانان دا چرین پرین اللہ دا فصلونا دا ونی دا بوٹی اللہ ٹول سیراب شو اللہ تاس باران اللہ اور خست باران کا اللہ مفید فائدہ مند باران کا اللہ کا سے باران کا چ آغاز زمون کا دی ټول مسلمانان او پر ټول انسانان د پر ټول زلالو د پر فائدې ولو ګر دی الله تعالی خیر او رحمت باران کا اللہ پاک سمو باران د ټول شفاء او سمو قرض اللہ دا قرضو دې تنظیم کا اللہ پاک زمون پیسې پتاونو پتا سینو بس پتاونو ملا با اللہ دین اسلام قران یا اللہ جماعتنا مدرسې غریبانا محتاجان یا اللہ خپل زین زمون پیسې ولا با یا اللہ پاک ته چې کوم ځای باندې خپګیږي اللہ چې کوم ځای باندې تنا راځيږي اللہ زمون په باغ ځای ملا با اللہ زمون په یو زمون دولت ځای کې ولا با یا اللہ ته خوشاله کی او قیامت پر دې حساب نه اللہ صرف ثواب یا ثواب دې ځای کې ولا با یا اللہ دنیا آخرت کو مل پر دی واچو دنیا آخرت شمون نزل دنیا رسول نو بچا اللہ زم کے شرم مشرم ناری نزل نہ لکان جہ کے تو دین دار کا اللہ دین اسلام قران کو روان کا اللہ نو دعا کو تو چل رہا دی تو وقت نو رکھا نبی السلام جی کی دعا ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم گرو پر ایسا کا کم شر نہ مان وقت اللہ دا بن گا بچا اللہ پاک چاچا لا سن جو کر اس مقصد تو حاجت پر اللہ تعالی سن جو کر تجھ خیر اللہ دی اللہ من رضا شاء اللہ من نہ